السلام علیکم ګرانو کتونکو صادق خان نصر حاضر دي او را سره ځوان دي خوب مرګري دل زګنا صادق خان نصر حاضر دي او زهيب خان نصر دي او فلائټ څه ټیم دي سر 6:30 بجې 6:30 فلائټ 6:30 بجې فلائټ دي ټیم کې او ان شاء الله بریک پر بریک به ملاوي ګو سره ان شاء الله شهزاد خان ډیر مننه ستا غواړم یا او چه واقع چې کرک چه چه خو به منې ده دي صادق خان یو خبر زو روان یو کټه ته زو ال تاسو دعوت مرګورو دعوت کړی دي چا ما سره زهيب بای دي شهزاد بای دي او زو ول تکي به گپ شپ لګوا خو ما وی چې تاسو سره دا خبرې شروع کړل پینډه جنا چې شپ گاډي ته ورخي ان شاء الله بل په بریک په بریک ملاوي کوم بیا به سره گپ لګو شي دا ټیک ته زهيب بای ورګا ما څه کوم دی نو سټے کو دل تکي سب کو نو ایب بای مون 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 بکو مون سکو او دا بل انټرټینمنټ نه هیجو او الله خدای الله خدای هر چاله داسې رونه ورکی چې صادق خان له ورګړي دي فټ دی او روانه دلم محمد خان داسې کې کوم زه درالي ایکسکیوز می مسټر مین ډارلینګ هند اول هینسین دې دلګي دل دا د جاس کې راوالي مچې دا لا کوم بیا دې دوه باندې پوزا کنه ها کوم خالي چې ستاره بس څه کوي راکا سمله شمه سمله روج د دې دوالو لاندې سټونه رسیدلی او هغه کې ماشي اوس را دوه چې څه پوزیشن دی ماشا الله شهزاد خان الله دې جوړه ما خرابې کې فاروق خدای دا بل لاس هم ګوري او کریډټ کوزر ډېر د لیول زې د فاروق د جاز برنې شو کې ناشو او لیټ میټ پکې لیدلې خان پکې یاد کنه خان جنا محمد خان نه زویب خان نصر دي جی دا دې خراب یار ها دې دې د زویب خان بندوبس پر کو د زویب خان انتظار کلی وې مو چامپو د چامپو نه دلا د چوي په چکوټه ده د شهزاد چامپ چې کوم کنا هغه مکمل دا چامپو چې د خو ګوره مکمل جوړه نه بلشي یو کنا نه نه بلشي خو جوړه جوړه دا مونږ سټي وکړه کوټه تروانو د ویش چې صرف چامپو دا څه کار دی چې اوس دا څه کار دی چې په خپل را کوشي چې وګي ما خجي خ وګي ما اوري چې وګي کنا نو مجال لیکل دي ټیلم پکې هغه ته وره دا کار ضروري دا ګاډو والا غلطی دا ګاډه فکې مزري دا کار وکړل نه کوسه خبره خستو کا شي زاد خاصي وتی بوتي وي حقیقت ده ته کني چامپي بالکل چامپي ها دا سره زرا زما جی مهرباني مهرباني دا کول دي لا محمد خان لار کې غلر اله غلو دا ټول راوتی یاره مونږ د ډی آی خان نه راوتلو او د ډی آی خان لګ مخ کې چرالو نو دک د کریټ پلار 50 ډاکوانو یو دوه ګاډي لوټ کړو اوس زموږ روټ بدل شو اوس یو 20 ګاډي روان دي روټ یې بدل کړو پولیس راغی او اهم کړه په کې ساتي ټول ادا کو به دلا چا سلام محمد خان اره راګراشي ڈاکو ڈاکو کیڑا علاقہ ہے یار یہ بالا گونی سے یار زیب خان السلام علیکم یار ہڈیرا خطرناک ہوا ڈاکوان نام او دنم ڈاکوان پراتو سو منلا ڈاکوان سر سونو جنگی دو سونو جنگی دو او پولیس سر سونو سو کو جنگی ساتھ کو جنگی ساتھ بھائی او جنگی پولیس سر او ٹرک والے رہا کو تلا مو پاشا پھڑو سبھی نہیں دی تنا ٹرک نہ چ بونڈا ویلی بوٹ برزا کے دا لڑکا لڑنے کو یا محمد خان ڈکی بھائی ڈکی ڈاکو سر لان دے وتا پون دشبی مزے کڑے ہو دشتکی میرے تے خلاص کر دے اور آ گئے ہو ہو دین بابا بس یار دے ہوٹل کے مشکم دے نو پاکستان او کڑا ہویا را روٹے سنگ ویتے لاخن روټه هو جی پته دي چې به په پیډ شو چې الله دې رحم الله ډېر خپل علاقہ ډېر خپل علاقہ دا گاډې دا دي جی گاډې نو دا سره بل گاډې دا هو گاډې نه دي دا هو ټریکټر دی راځي ټریکټر راغی دا دی راغو جی دا چامپ نګر چامپ دی په تورو کې سر ناشته کې چام غوري نو دا په کوي ډکم چام نه راشه ته وګوره ماشا الله یار دې لا جی خپل له مونږ کم دې ته تری و مونږ کم دې بس والے په وترلو کانا فینا اغه سیستم دلته ونه شو اغه ونه شو کنه ها راضي سر
دي كم كورونا دي يا رب هو كنت تلا رنگ اي علي ما زخو خيمه خو زه حيران شو ما دي زيتا يا فاروق غلاش فاروق غلاش تي كوري مكمل جام شمي لا شي كورونا دي نا كان هو فانا تلا تلا بلاستان كيف بروتي كم دي دي خود ما خارك السلام علیکم بجی او دا شاتا چې کنده ډاکو ډاکو دا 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 ډاکو دي سر ډاکو پرنس میرا مزه وکړای یاره دا سکارو زه به خو چم بم لنه چم بوخرو کنه یار بری دا وکړه صادق مقابله وکړ ډاکو دا سر ډاکو نی کنه او دا رور د پور واچ دی خوشی جی ځان خو په پوشي دی خوشی دا د پته شته جی اخلق او اسی نو یا کی کړه روانه یک زرداری سب په باری دو ڈاکو اور صرف انڈا زیڑ اور چائے بھی نہیں یا خدا پاک یہ ہے وہ کالا ڈاکو میں بھی اس کے ساتھ ہوں ڈکی بھائی تیرا کیا ہوگا کالیا وہ دو تھے اور تم چار ڈکی بھائی شروع کا شاطنا مہربانی یار مخ خراب ہے گیا یار مہربانی خیر رسید ہوا السلام علیکم ګرانو کتونکو کوئی نه اوس پدې سات روز ولې رو رسید وای وجوات په تخې ما داکوانو رو رسید داکوانو رو رس غلولې مې او خو سره فایټ مون کړې دي او دوی به ته پته ده بالکل او کم ګاډي وشتو پرونه یاره بس پټ پټ د ملي لري عزت پالان ساتو پروانګان را سره بہت اچھے یار یہ سفر میں ہمارے ساتھ یہ پہلوان بھائی بھی تھا ہمارے ساتھ پہلوان بھائی تھا ملا ہوا تھا لیکن اللہ نے خیر کیا ضرور گاڑی بولی انہیں بھیجتا یہ تو پتہ ہوا ڈاکو کا سردار السلام علیکم سب اگورے آباد آباد بھائی خدا کوئی پشان دے خار با پیدا نہ السلام علیکم گرانو کتون کو زویب خان حاضر دے او وسر زم یڈور خوب مرگرے او ڈور زبردست دربار خجی خا او ہوٹل سلام ادا خان جی ہوٹل خان جی ہوٹل کے دے ٹائم کے حاضر ہوں سر او بل خوب مرگرے ناس کے اللہ جو خوشحال تھا صادق خان تو روگا دو خبریں کئی تا کوئیٹے پدے بازار پدے اگر کیوں پدے یارانو پا مطابق ایوب خان دیر خوب سڑے دے مخرابے گے خدمت دوستانو مشرانو دا آغا چام دے چور پسی پرون نگر جی دو او دے زوان را وشتیو شہزاد خیر جی او سمرا پیدا کو او سمرا پیدا کو خسر دا شہزاد دیر امانا نا گرانو کتون کو ایوب بھائی لرا غلیو دلتا زویب خان نا سر دے خا دا خو ختم شو ارسا خدا ایوب خان دا یو روڑ دے را سرار کلے و تاویما مننا یا پوری بولا سی گرانو کتون کو دا ایران دا غر چرے دا بارڈر دے چھ سنگا وڑے گی ایران دے صادق بھائی ایران بس اوپو بوسی خسکو آو دا ایوب بھائی روڑا کم یو دا کال دا ایوب بھائی اسلام علیکم جی آپ کا نام کیا ہے جی منور احمد منور احمد محمد ندیم وہ آپ سے مل کر بہت خوش ہوئی اس کا نام تو جی کیا بات ہے سر مرا بس صادق خان نے میرا چشمہ ٹوٹ مطلب اچھا تو واجے کون سا یہ کس طرح چھڑ یار آپ کچھ بولو یار یہ چام کے لیے اٹھ رہا تھا لیکن
زندہ باد جی اس کے لیے پیکا میٹھا لے کے آنا ہے تمہارا دوست جو ایوب ہے نا بہت ایوب میرا دوست ہے اس نے آپ کو کڑوی لسی پلایا اور تمہیں نیند آیا اور میں سمجھ گیا ہوں زندہ باد جی سڑے نال رہو گے تو سڑے نال خوش رہو اوکے بس زہر دربان نکوم زہر دربان نکوم یا فتوا میں نو اخذ اکشن سید سید میں نو اخذ اکشن جی سنا بعد سے محمد بادشاہ خبر ہے خوب ہر کلے وے ماں او سو کو چرا بریالی او پختانه نشته ماشاءالله اوس هم درسته خان آباد دی الله دی لری حاجی صاحب لراغلی کوټه تا او ډیر خواغه رونه او ډیر خ داستان لګیدلې دی او صادق بھائی مرا سره دی ټول دی را سره حاضر شوی دی ته مشرانو ته هر کله و ما هر ټیم ته سلامونه کوم الله دی تل آباد ساتي ټول ان شاء الله دا غشیش دی چې مونږ اوس سپیشل کوټه ته ماشاءالله جی دا با دا وکي مشتا په کارخانو کې جی لال چپور سره هغه خوا کې چې کوم روش والے جی جی دا که اړین د دې نه راغلی اصلا دا نه ښه ځای افغانان خپل هغه کلتور او رواج کنه جی جی ماشاءالله الله دې دې را باد ساته او تل خوشاله بریالی سره د مرګور اوسه جی دلته سر نن اسلام آباد عام دی کنه په بلا کومان دی دلته سر نمبر عام دی سر نمبر درو هلافا صاحب نه سر نمبر څنګه دی بونه ځای دی دا ځای گاډی چلو محمد خان دی خو وره دا زوی خان نشره دی زوی خان نشره دی حاجی سیب رو تو ساری بدلې خود داشته بل یار ولې چې مخ خوراوالی خو بس بیا وځي ناشته به کوي بیا غزي شهزاد خان نصر موجود دی لیاقت استاد لیاقت استاد نه محمد ایوب یار محمد ایوب خان نصر موجود دی دا ولا سلا دا خپل ولا یار خپل وفن روح خلص دا فارق شپ دا ولا اوس مو ځوان دی پرته دوبار دی واش جی شپ شره چې کوم دی نو خوري لم خاطر دی واش جی شپ مشکور یو استاد والله کړه تلو لرته کیږي خوف نه راځي مجبوریا نشي مشروبه سړې ښا یو دوه خبرې نورې کوم د مینوالو ته چې د زویب دې ډیر زیاده شکریا د کوم چې را دلته راوستو بیا تاسو خوب حاجی صاحب سره والله ملو کوه تره کینو کوم ایوب خان سره ډیر زیات هر کله وې ما او د دې دا رور ته ماشاءالله صادق یو مهرباني ډیره مننه یو شیر ورته ډالې کړه یو شیر ورته اجي شپ ته دا یو دری شیر ډالې کوم چې
زړه سمندر ساته پروا مکوا هر څنګه وخت په زندګی کې راځي زمون ځواني د سروس پرلو ځواني دا په موږ مرګ کوم په ځواني کې راځي او په ما الزام د غرور ملګوې زما خاني په ملنګي کې راځي او اجي شپ ته نه لای چې اجي شپ د ارسلین مخ کې دي په پاتې اکثر په غریبۍ کې سبحان الله یا دا مهمه خان چې شهر زه په نده کوم شهر اجازه ده شهر دی تاسو ته ورته دا دغه ټوټه روانه ده او شاتکان دا خپل کړل وو شهر ها ما خپل بلاک له دوی ماشاء الله عمر په وایو د بریک اره یا دې تا په کې راو بس پازیګر داجی سیبستر گوشتاله یا ما د دلبر خیر دی ویجی سیب الله دې خوشاله کا او ډیر په ډړو را وریږي ډېر غوړی چی سار شما او دا ټول لګما چې وې سم ما زر ډرایور کمې دی ها خوخه مو کنه جی بالکل الله دې خوشاله کا مون غریبانان چې خوخ یو کنه بس مولا به د کلم نه خراب شي مهرباني او به یو سلور کیلو رېړې خوړلې وي او به سی یو واټ کې پروت سر الله دې خیر کړی دی ما مخ خراب دی یار تیر محمد خان ها سوي وي ډېر سوي السلام عليكم.